دا ملګری تپوس کوي چې کله بنده موس کې دویم رکعت ته ودرېږي نو ډایرک به الحمدلله یعنی سوره فاتحه شروع کوي او کنه د هغې نه مخکې به بسم الله وایي. نو جواب دا دی چې دویم رکعت کې به د سوره فاتحې نه یعنی الحمدلله رب العالمین نه مخکې به بسم الله وایي، ډایرک به الحمدلله نه شروع کوئ، دې نه مخکې به بسم الله وایي. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس د سحر مونځ وکړي او بیا اشراق مونځ له کور ته راشي نو دا ټیک ته او که نه، او که اشراق مونځ ته جماعت کې ایسارېدل ضروري دي. نو جواب دا دی چې دلته کې دوه خبرې دي. لومبنۍ خبره دا ده چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نارینهو ته د دې خبرې ترغیب ورکړی دی په احادیثو کې چې تاسو فرض مونځ جماعت کې کوئ، نور نوافل وغیره دا خپل کور کوئ، چې نور د کور افرادو ته ترغیب ملاویږي نو نفل عبادت دا په کور کې بهتر دی. یو پهلو دا ده. دویمه پهلو دا ده چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې ارشاد فرمای چې څوک د سحر مونځ جمع سره وکي او بیا په خپل ځای باندې ناست وي تر دې پورې چې نور وخیږي او بیا د اشراق 2 رکعاته یا 4 رکعاته وکي نو الله تعالی ول د نفلی حج او یا د عمرې ثواب ورکړي. نو په دې حواله سره بیا د اشراق مونځ جمعات کې افضل دی. نو چې کله دوه قسمه احادیث مخه ترالل نو کچر یو سړی په جمعات کې ایسارېدې شي سو عذر ورته نوي نو د اشراق د پاره ایسارېدل افضل دی او بهتر دی. او کنه کور کې وکړو نو جایز دی، څه قسمه حرج باغی کې نشته. د دوانو احادیثو د تقاضی پرانا کې دوانه طرز عمل صحیح دی، که په جمعات کې کوي نو افضل دی، که په کور کې کوي نو جایز دی. دا ملګری تپوس کوي چې منګه سبزی کرو، چې کله منګه سبزی کټ کو انو مثال په تور هغه د 100 روپو وي بیا منګه هغه مارکیټ ته ولیږو نو د الته د رکشې کرایه پی راشي د گاډي او الته کمیشن والی نو هغه سره هغه د 200 روپو شي. نو موږ به چې کوم زکات ورکو یعنی عشر به ورکو لسمه یا شلمه نو دا به د 100 روپو په حساب باندې ورکو کړه 200 روپو په حساب باندې ورکو. نو جواب دا دی چې کله پیداوار وشي او تاسو پیداوار کټ کړئ سبزی دا یا بل یو سیز دی نو په دغه وخت کې چې ردی نکله سمېسا یا شلمې صوبا سینو صحیح ده، او کنه په دغه ځای کې چې هغه د 100 روپو وی انو هغه لسمه یا شلمه ورکوي نو دا صحیح ده. د لارې کرایي او دغه سیزونه په دې کې هغه به تاسو منفي کوي نو د صافینه به دغه ورکوي زکات ورکوي عشر یا نصف عشر. دلته کې د خرچو ماینس کو منفي کولو حکم شته. البته چې کله دغه د سبزی کټکولو پوری چې کومي خرچي کیږي انو که هغه سره ده که هغه سپری ده ان هغه خرچي به نه ماینس کوي. دا ملګری ته پوس کوي چې زما مور وفات شوه ده، زه حافظ قرآن یم، د دین نور خدمت کوم، امامت کوم، تلاوت کوم، نو چې زه کله دا اعمال کوم انو دما د دې اعمال ثواب به زما مور ته ملاويږي او کنه، بلکې که زبا د دې نیت کوم چې الله پاک دا ما د خپل مور په روح باندې وبخه تور ته ثواب ورسي. نو دوی وی چې موږ له د دې جواب راکړي. نو جواب دا دی چې کله مور او پلار په خپل اولاد باندې دینی تعلیمو کی یا داسې یو کارو کی چې هغه رستو د مرګ نه پس هغه د خیر ښېګړې کار کوي، د دین خدمت کوي، نو مور او پلار ته د هغې ثواب ملاویږي. البته چې کله اولاد د مور او پلار د ایصال ثواب نیت په هغې کې نه وي کړی نو اولاد مسله ده، مور او پلار ته د ثواب ملاوېدو مسله نشته. نو که چېرې موږ نیت نه کړی
او نفل اعمال یو خو فرض اعمال دي، فرض اعمال خو هغه ډیوټي ده، او نفل اعمال بزرگان فرمای علما چې نفل عمل هغه کې نیت خامخا پکاري چې الله پاک دا زمانہ قبول کی او د دې چې څومره ثواب دی هغه فلان کو ته یا پوره امت مسلمه ته یا انبیاء کرام ته صحابه کرام ته ټول مؤمنانو ته ورسه. ان الله تعالی د دې ایصال ثواب مستقل ثواب هم دلور کوي. انو نیت کول بهتر دی، نیت پکې کوي او که نیت نین هم باغی ته ثواب ملاویږي، خو لیکن نیت سره ومنګ او تاسو ته سعادت هم ملاویږي، ثواب برته هم ملاویږي. دا ملګری تاسو کوي چې ما پریشن کړی دی او جنابت غسل واړیږي نو د تیمم طریقه بسوي ځکه چې لامبل کې دی نشي. نو جواب نمخ کی من به تاسو تم دعاګانې کو، د ګروپ ملګرو تم درخواست دی چې الله تعالی تاسو له صحت درکړي او الله تعالی دې تمام مسلمانان د حوادثونو د اپریشنونو نه د ناکاره امراضونو وساتي. او د کمی پورې چې د مسالې تعلق دی نو تیمم هغه طریقه دا ده چې خاروي یا د زمکه د جنس نه بل یو سیزوي نو په هغه باندې تاسو لاس راو بغوي غیله دوانه دا چې لاس راو بغوي بیا بغو سنډي او بیا به هغه په مخ باندې راخ کوي. داسې طریقې سره چې د تندې د ویښتونو والی تر ځنې پوري، د یو غوږ نه والی تر بل غوږه پوري، دا څومره ایریا چې ده نو په دې کې ټول ځای باندې لاس راخ کلی شي او د ویښتو مرزای پکې اوچ پاتې نشي. اوچ مطلب د ویښتو مرزای پکې خالی پاتې نشي. بیا به دویمه پیره باندې لاس راو بغوي او بیا به لاسو سنډي او بیا به د ګوتو د سرونو نوالی د لاسونو د ګوتو سرونو نوالی تر څنګلې پورې به غلاس راخ کوي په دوانو لاسونو باندې په داسې طریقه چې معمولی ځای هغه بچ پاتې نشي. او د دینه مخکې به نیت کوي چې د پاکای نیت کومه د موږ د پاره یا تلاوت وغیرہ سره پاره تاسو تیمم وایي. دا ملګری تپوس کوي چې زمونږ یو ملګری دی او هغه چرګان ساتلی دی او قیمتي چرګان دي، یو پېښو راځي او هغه چرګان تی خوري نو چرګان ور ډیر مړوم کړه. دا ملګری وایي چې زه دا پېښو مړول غواړم نو مړولې شم، خو لیکن دې تپوس دا کوي چې د شرعي حکم څه شی دی. نو جواب دا دی چې چری پېښو دا عام حالاتو کې خو مړول جایز نه دي، او که چری دا نقصان ورکون کې وګرځي څنګه چې لکه تاسو وایي نو په دې صورت کې فقها د دې د مړولو اجازت ورکوي. د مړولو د پاره داسې طریقه اختیارول چې په هغه کې هغه د رنځېدو والا مسله نه وي، تکلیف کم از کم وي، نو دا طریقه اختیارول پکار دي. او د مړولو دا حکم دا انتهایی حکم دی، مطلب دا که د دې نه مخکې څه کېدی شي هغه کول پکار دي. او زمونږ حضرات فرمای چې د پېښو مړول اگر چې دې ته فقها جایز وي، خو لیکن که د مړولو نه بغیر بل لاره کېدی شي نو هغه اختیارول پکار دي. او هغه دا چې بنده پېښو بس طریقه باندې راونیسي، غني طریقې دغه د پاره کېدی شي او بیا هغه سه بوجای کې واچي او ډیر لري بوزي او الته کې پریګ دي، ان بیا 10 کیلومتر 80 کیلومتر دوره فاصله کې بندزي راځي عام طور ان هغه ځان سره بوزي او الته کې پریږي، نو دا رټول نه مناسب طریقه وایي. دا ملګری تپوس کوي چې کله مړې قبر ته وړې شي نو دا خلق ځان سره ولوټي والی یا مړی سره ولوټي کیدي، ان په شریعت کې د دې جواز یا عدم جواز شته کې نشته. نو جواب دا دی چې په احادیثو کې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نه دا طریقه ثابت نه ده، او د احادیثو په کتابونو کې هم د دې ذکر نه دی موجوده، نو د دې اصل خو نشته. البته حاشیه التحتاوی علی مراقی الفلاح هغه کې دومره حدیث موجود دی، من اخذ من تراب القبر بيده وقرأ عليه سورة القدر 7 وتركه في القبر لم يعذب صاحب القبر. چې څوک
قبر کې مړی دفنولو ته حاضر شي او د قبر د خارنه یو موټه خار راوالی په غي باندې و پیری سوره القدر یعنی انا انزلناه فی ليله القدر دا اوي او بیا هغه خار قبر ته غزار کی نو دغه مړی به الله تعالی د قبر د عذاب نه بچ ساتي. نو دوره خبره شته باقی دا لوټي وړل د دې په شریعت کې څه اصل نشته نو د دې ځان ساتل پکار دي. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس 12 پاس کړی دی او چې کم ځای ته نوکرای لذي نو هغه ته پیسې غواړي اوس هم هغه ته یو خولي نوکری ملاويږي خو هغه ته پیسې غواړي نو دې پیسې ورکول شي او کني شي ورکول. نو جواب داده چې د رزق چې کم زراعي دي ناغه صرف په نوکرای کې هم ندي زمونږ د خلق یو عام ذهن جوړ شوی دی چې تعلیم وشي نو بخامخه نوکری ګوري حالانکه تجارت کې کاروبار کې چې الله تبارک وتعالى سمره برکت کې خود دې نو دوره برکت په نور سکی الله پاک د ازرای آمدن کې نه دی کې خود نو تجارت هم کول شي نور زراعي هم اختیارول شي او به هر حال کو نور زراعي هغه ته میسر نوي او دغه نوکری داغه د پاره چې کم کوایف هغه اداري ولا غواړي او دې په هغه کوایف باندې پوروي انو دا د حق دی څنګه چې د نور خلکو حق دی چې کله یو حق بغیر د پیسو نه ملاويږي نو د مجبورۍ په صورت کې اوس کس پیسې ورکي نو دې په پیسو ورکول ګناګار نه دی او چې څوک پیسې علي نو هغه بې ځای پیسې علي نو هغه دغه پیسو اغستو په وجه ګناګار دی او دې په پیسو ورکول کې ګناګار نه دی. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس ته د هغه 15 زامن دي او 3 لونه دي په دې 3 لونو کې 2 لونه هغه واده کړي د هغه د واده کولو نه وروسته دغه والد د پلارې یو 15 کنال ازمکه واغسته اوس هغه پلار وفات شوی دی نو دا تپوس کوي چې دغه واده شوی لونه د پلار په دغه 15 کنال ازمکه کې وارثان دي او کنه دي. نو جواب داده چې کله اولاد کې یو تن د والدینو یعنی د مور یا د پلار د مرګ په وخت کې ژوندې وي ان هغه د مور یا د پلار په ترکه کې وارث جوړیږي پلار وفات کیږي نو دغه پلار په وفات په وخت کې چې دغه کم اولاد ژوندې و خا هغه واده شوی وي کنه وی واده شوی د بچو پلاران وی میندې وی او کنه وی دغه څه خبره نشته صرف دوره خبره ضروری ده چې د پلار یعنی د مورث د مرګ په وخت کې وارث ژوندې وي ان هغه ته میراث ملاويږي. لہذا دغه دولونه اگر چې د پلار په ژوند باندې او د غزمه کې د غستونه مخ کې هغه واده شوی دي خو لیکن ک پلار وفات وي او دغه دولونه د پلار په مرګ په وخت کې ژوندې وي انو دیتبه په د غزمکه کې میراث ملاويږي او دا باقاعده د نورو لونو په شانتي او د نورو زامنو په شانتي د خپل پلار وارثان دي. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس دا پنسه بره کې د کوپونه بره او پتون سې سخ کار شي یعنی عورت کار شي نو په دې سره او دس ماتيږي او کنه ماتيږي. نو جواب داده چې او دس نه ماتيږي دې سره خو بغیر د ضرورت نه عورت ښکارا کول دا ناجایز هم دي او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک کې په دې باندې لعنت ویل دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل چې الله تعالی د لعنت لېږي په هغه کس باندې چې کوم د پردي عورت ته ګوري او هغه کس باندې چې هغه خپل عورت ښکارا کړی وي نو بغیر د ضرورت نه پنسل برکول دوره چې د کوپونه بر شي پتون ښکارا شي دا عورت ښکارا کول دي دا ناجایز دي. البته په دې سره او دس ماتیږي نه او کو د دینه پس او دس او کینو بهتر دی خو لیکن او دس مات شوی نه دی ک نور سو د او دس ماتون کی سيزونو کې یو سیز نوی موجود شوی نو دس برقرار دی. دا ملګری تپوس کوي چې کله یو کس امامتي ور کوي او سمع الله لمن حمده دی اوئی امام انو بیا ربنا ولک الحمد دا مقتدیان وي نو کچری امام هم ربنا ولک الحمد اوئی
انو د باندې سجده سهو راځي او کنه راځي منځ کیږي او کنه کیږي. نو جواب داده چې امام د پاره افضل دادی چې هغه به سمع الله لمن حمده وي او ربنا لك الحمد بده نه وي، مقتدیان به وي، خو دا افضل دی. خو که چېرې امام ربنا لك الحمد وي نو هیڅ قسمه مسله نشته، نه په د باندې سجده سهو راځي او نه په موږ کې فرق راځي چې مونږ جایز دی. دا ملګری تپوس کوي چې سرکاري سکول کې یو استاد او هغه وفات شوی دی، هغه د مرګ نه پس یو فند جاری شوی دی، نو دغه فند د چا حق دی؟ د هغه مړي د بچو او که د هغه درونو وغیره. نو جواب داده چې دغه فند د دغه انسان د وفات کېدو په وخت کې دغه ملکیت کې نو چې دغه ملکیت کې نو اندې کې به د وراثت احکامات نه جاری کیږي، بلکې دغه فند چې حکومت ورکوي یا یو ادارې ورکوي نو چې د چا په نوم دغه فند جاری کیږي نو دا به دغه حق وي. که د ښځې په نوم جاری کیږي او عموما هم داسې وي نو بیا به د ښځې حق وي. که د بچو په نوم باندې جاری کیږي نو بیا به د بچو حق وي. وراثت په ترکه کې جاری کیږي او ترکه هغه مال ته وي چې کله مړی وفات کیږي او انسان وفات کیږي او داغه په هغه وخت کې ملکیت کې چې سوي ناغي ته ترکه ویل شي او دغه فند د مرګ نه پس جاری شوی دی نو د مړېدو په وخت کې د ملکیت کې نو دا یو عطیه ده، یو انعام دی او انعام چې څوک ورکوي نو د چا په نوم چې ورکوي دا دغه حق دی. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس مال پیسې راکوي او ماته وایي چې په ته به په دې باندې ځان له پلان کوچ واخلي او هغه به ستایي او دا هغه به چلیږي چې د هغې سوره کرایه جوړېږي نیوه مال راکې او چې کله ماته پیسې په کار شي نو ته به هغه پلان کوچ ځان ته قیمت کی او مال به خپلې پیسې واپس راکې. نو په دې طریقه باندې دا کاروبار کول او داغه د پاره دغه ګټه اخیستل د دې شرعي حکم څه دی؟ نو جواب دا دی چې دغه کوم ملګری تاسو له پیسې درکې او تاسو ته وایي چې په دې باندې پلان کوچ والی او هغه به ستاسو وي، نو دا ستاسو چې شوي نو د دې مطلب دا شو چې دا پیسې تاسو ته قرض شوي. ځکه خدای مکه که سواله د فلان کوچ اکسیډنټ کیږي یا نور څه کمې پکې راځي، نقصان پکې راځي، نو معنا دا ده چې د دې به تاسو تاوان ورکوئ، دا به ستاسو په سر باندې پروتي. نو چې کله دغه پیسې قرض شوي نو دغه کرایې په مد کې نیمه کرایه اغله ورکول دا په قرض باندې فایده ده او د قرض باندې چې کومه فایده وي هغې ته په نبی علیه الصلاة والسلام په حدیث پاک کې سود ویلی دي. او چې کله دی وایي زما پیسې په کار شي نو دغه فلان کوچ به ځان ته قیمت کې، نو بیا د قیمت کولو په مطلب هم زه پوه نه شم چې کله فلان کوچ ستاسو شوي د اولې ورځې نه نو بیا ځان ته د قرض واپسای په وخت کې د قیمت کولو څه مطلب جوړیږي؟ دا خو هم یو داسې خبره ده چې کم از کم زه پې نه پوهېږم. او درېیمه خبره دا ده که دی تاسو له صحیح کاروبار دپاره پیسې درکول غواړي نو په دغه پیسو باندې پلان کوچ اخلي یا چې نور څه تاسو په خپل منځ کې مشورې سره توی کوئ نو هغه سرمایه چې کومه درکوي په هغې چې تاسو څه شی واغسته نو دا به د هغه اصل مالک چې د چا مال لنداغه به وي، ستاسو به پکې محنت وي، نو بیا تاسو ګټه خپل منځ کې تقسیمولی شئ او که تاوان راځي نو تاوان به اول د ګټې نه پوره کیږي. نو په دې طریقه باندې که کاروبار وي نو بیا جایز دی او دا تاسو چې کوم طریقې کار وایي نو دا جایز نه دی. جی دا ملګری تپوس کوي چې د یو کس نه د سحر مونځ قضا شو، اوس هغه د اشراق نه پس کوي نو د قضا څه وخته پورې ټیم دی؟ نو جواب دا دی چې د سحر مونځ باره کې مسله دا ده که څوک دا قضا کوي د دغ کې رز باندې چې په کومه رز کې مونځ قضا شو په دغه رز باندې مونځ قضا کوي او د 12 بجو نه یعنی د زوال نه مخکې کوي نو بیا به د 2 رکعاته سنت کوي 2 رکعاته فرض به سره کوي او که د زوال نه پس کوي بیا
ان بیا صرف فرض بکی او بیا د زوال نه پس چې کله دی کوي نو بیا د هغې دپاره ټیم نشته اخره پورې تر مرګه پورې دا ټول ټیم دا د قضا ټیم دی نو صرف 24 غنټو کې دا د ورځې چې کوم ټیمونه دي نور خاتل او نور چې د اسمان میسته شي او نور چې څه ټیم پریوزي نو دغه درو ټیمونو کې قضا نه کیږي د دې نه علاوه هر ټیم قضا موږ کولی شي دا ملګری تپوس کوي چې زنانه د خپل مجبورۍ د وجې نه په رمضان المبارک کې سروجي اخري د هغې قضا به کله نیسي نو جواب دا دی چې کله رمضان المبارک میاشت تېره شي او دی پاکۍ کې وي نو زر تر زره د دغې روجو نیسل ضروري دي ځکه چې اصل مسله دا ده چې دغه روجې به د مرګ نه مخکې نیسي او د مرګ خو انسان ته پته ني نو په دې وجه باندې د قضا اهتمام دا اړومبي فرصت کې پکاري او که چېرې د څه عذر د وجې نه هغه روجې ونه نیسلی شوې تر دې پورې چې بل رمضان المبارک راغی نو په بل رمضان کې به د هغې رمضان روجې نیسي چې کوم رمضان دی په رمضان کې د روجو کې د قضا روجې نیت کول دا صحیح نه دي رمضان کې د خپل روجې ونیسي چې کله رمضان تیر شي نو د دواړو رمضانونو چې کومې روجې خوړلې وي نو هغه دې بیا په عام ورځو کې قضا وکړي دا ملګری تپوس کوي چې د لرې خوراک څنګه دی دی چېرته د یو عالم نه اورېدي هغه وایي چې دا خوړل مکروه دي نو جواب دا دی چې په څاروي کې کوم څیزونه حرام دي ان په هغې کې لرې نشته لرې حرام هم نه دی دا ناجایز هم نه دی خو چونکې دا ته در ته وي او ډېرې پردې وي پکې او یم د ګندګۍ ځای انو بعض اوقات د صفایۍ هغه اهتمام نشي کېدی چې کوم د دې حق وي او د صفایۍ اهتمام پکاري نو په دې وجه ورته علما بعض اوقات خوراک نه د دې منع کوي نو چې کله په کور کې تاسو په خپله پوخ کوي او تاسو په خپله باندې صفا کوي او تاسو ته اطمینان وشي چې دې منګه ښه پاک کړو نو بیا په هیڅ قسمه حرج نشته په خوراک کې دا ملګری تپوس کوي د دوو خبرو ړومبنۍ خبره ده چې کله موز قضا شي او بیا بنده هغه موز کوي انو هغې کې به صرف فرض کوي او که نه سنت به ورسره هم قضا کوي انو د دې جواب خدا دی چې کله موز قضا شو نو بیا د هغې صرف د فرضو قضا ده د سنتو قضا نشته دویم تپوس دی دا کوي چې کله مثال په طور د ماسپښین موز قضا شو او بل ورځ د ماسپښین په ټیم کې یې کوي نو د دغې ورځې چې کوم موز دی نو هغې کې به سنت کوي او که نه به کوي انو جواب دا دی چې د یو کس نه د بطور مثال د ماسپښین موز قضا شو د پرون او هغه نن ماسپښین هغه قضا کوي نو د پرون ماسپښین به صرف فرض کوي او د نن ماسپښین به مکمل موز کوي سنت به ټول کوي فرض به ټول کوي د قضا موز کولو سره د هغې وقتي موز سنت نه معاف کیږي دا ملګری تپوس کوي چې کله یو کس وفات شي نو اکثر خلق داسې کوي چې د هغه کپړې طالبانو له ورکړي چې هغې سره مړي ته ثواب میلاویږي نو دوی وایي چې دا جایز دي او که ناجایز دي نو جواب دا دی چې کله یو کس وفات شي نو که د هغه د تن کپړې وي که هر څه وي خو د هغه په ملکیت کې چې څه وي نو دا د شریعت په نظر کې د هغه ترکه ګڼلی شي او دا د هغه ترکه ده په دې کې د تمام ورثه او حق وي نو که چېرې هغه تمام ورثه بالغان وي او د زړه په خوشحالۍ باندې د میت کپړې وي یا بل څه څیز وي او هغه د ترکې نه چاله خیراتي ورکول غواړي نو هغې ته اختیار دی ورکولی شي خو که چېرې د هغې د زړه رضامندي نه وي او یا د ترکې تقسیم نه وي شوي او په هغې کې نابالغه څوک وي نو بیا د هغې ورکول جایز نه دي بلکې مخکې د تقسیم وشي نو چې د چا په حصه کې څه ورسي بیا به هر یو کس د خپلې حصې اختیارمن وي نو هغه د خپلې حصې نه چې څه ورکوي نو هغه ورکولی شي دا ملګری تپوس کوي چې دا حلق او ذبح او طواف زیارت دا په عمره کې هم کیږي
او کنه صرف په حج کې وي. نو جواب دا دی چې عمره د څلورو کارونو نوم دی، یو احرام او دویم طواف او دریم د صفا او مروه میس کې سعی او څلورم نمبر حلق دی. نو د عمرې دغه څلور واړه کارونه دي. البته که په دې کې داسې یو کار وشو چې د هغې په وجه په ده باندې د احرام پابندونه د څه خلاف ورزي وکړه چې هغې سره دم واجبېده، نو بیا به په ده باندې ذبح د یو څاروي هغه راځي په حدود حرم کې دننه. باقي طواف زیارت دی، نو دا د حج احکاماتو کې دی. په عمره کې طواف زیارت نه وي، په عمره کې صفا د عرفات ته تلل نه وي، مینا ته تلل نه وي. دغه د ټول د حج والا کارونه دي. دا ملګری تپوس کوي چې کله زنانه ویښته منګس کي نو چې کوم ویښته راوځي نو بعضې زنانه دا خرڅوي، نو د دې خرڅول څنګه دي؟ او چې څوک یې اخلي نو هغوی وایي چې موږ په دې باندې څه غلط کار نه کوو، بلکې موږ د دې نه مصنوعي ویښته جوړو، نو موږ یې په دې مقصد باندې الو. نو دی د دې وضاحت غواړي. نو جواب دا دی چې د انسان ویښته چې کوم د هغه د سر نه وځي، که منګس سره وځي یا کټ کی، نو د دې خرڅول جایز نه دي. او نو یو خدا خبره واضحه شوه. دویمه خبره ده چې کوم خلک یې الي نو د هغې دپاره اغوستل هم جایز نه دي. او که هغې دا وایي چې موږ د دې نه مصنوعي ویښته جوړو، نو دا د ګناه د پاسه ګناه دی، ځکه چې انساني ویښتو نه مصنوعي ویښته جوړول هم جایز نه دي. نو دا دواړه کارونه دا نه دي جایز دي. دا ملګری تپوس کوي چې یو سړی وفات شو او د هغه ښځه ده هغه پاتې شوه کونډه او د هغې اولاد نشته. نو دی درې تپوسه کوي. لومبی تپوس دا دی چې دا به عدت کم ځای کې تیروي، د خاوند په کور کې یعنی د سخرو په کور کې او که د خپل پلار په کور کې. او دویم دا چې د دې عدت خرچه به په چا باندې وي. او دریم دا چې دې زنانه ځان سره د واده په موقع باندې چې کوم جهیز راوړی دی نو دا د چا حق دی. نو جواب دا دی چې کله خاوند وفات شي په کوم کور کې چې په کوم کور کې هغه رهایش ساته ښځې او خاوند، نو چې په کوم کور کې د خاوند مرګ واقع شي نو اصولی طور په زنانه باندې په دغه کور کې عدت تیرول 4 میاشتې او 10 ورځې دا په دغه کور کې واجب دي، د خاوند په کور کې. خو که چېرې دې زنانه ته دغلته د تنهایۍ په وجه د خپل عزت خطر وي یا هغې سره کور کې داسې محارم نه وي چې د هغې د ضروریاتو خیال وساتي، نو بیا د ضرورت په وجه باندې د عذر په وجه باندې د پلار کره عدت تیرولی شي. خو لیکن د هغې به تاسو د مقامي حضراتو مفتیانو نه تپوس کوئ چې هغې درته کوایف معلوم کی، نو بیا به د هغې نه پس فتوا ورکولی شي. د عدت مسله نازکه مسله ده. نو اصولی خبره دا ده چې دا به د خاوند په کور کې عدت تیری. دویمه خبره چې د عدت دوران کې چې کوم کانا پینا وغیره دا خرچه په چا باندې ده؟ نو خاوند خو وفات شه، نو د دې د خرچې ذمہ دار خو خاوندو، نو هغه خو لکه سوال ختم شو د هغه د طرف نه. اوس د خاوند چې کوم مال دی په هغې کې د دې ښځې باقاعده حصه ده. که چېرې د دې اولاد نشته نو 8مه حصه ده، نو د خاوند د مال نه به دې ته خپل د میراث حصه ورکړی شي، د هغې نه د خپله خرچه پوره کوي. او که د خاوند مال نو بیا د دې خرچه مور پلار به ادا کوي یا به دا په خپله باندې خپله خرچه برداشت کوي. او اخلاقی طور په کار دا دی چې دا د سخر په کور کې عدت تیری، نو سخر له په کار دی چې د دې خرچه برداشت کی. او دریمه خبره چې دې د واده په موقع باندې چې ځان سره کوم جهیز راوړی دی، سامان راوړی دی، نو دا د چا حق دی؟ نو دا د زنانه حق دی چې دې راوړی دی، نو دې ملکیت دی. که دې چاله هبه کړی نه وي په دغه کور کې، نو دا د دې حق دی. که دا د دغه کور نه واپس ځي پلار کره د عدت نه پس، نو دا خپل سامان ځان سره وړی شي، دا د ښځې حق دی.
دا ملګری تپوس کوي چې کله موبایل کې پیسې ختم شي ایمرجنسي فون ضرورت وي انو بعض اوقات ایڈوانس پیسې راوغوښتې شي نو چې هغې موږ له کپنۍ والا 25 روپۍ راولیږي بیا چې کله کارډ لوډ شي ان هغې 28 روپۍ کټ کوي نو دوی وایي چې د دې شرعي حیثیت څه دی نو جواب دا دی چې دا 25 روپۍ راغوښتل ایڈوانس چې ورته موږ وایو نو دا په حقیقت کې پیسې نه دي دا بلکې د پیسو هغه سهولت دی هغې موږ له 25 روپۍ راولیږلې نو د دې مطلب دا نه دی چې زموږ موبایل ته 25 روپۍ رالي هغه موږ راوباسلی شو نه بلکې د 25 روپو موږ له هغې سهولت رالیږي چې د دې 25 روپو موږ کال کولی شو د دې موږ SMS کولی شو وغیره نو که په دې باندې هغې اضافي څه اخلي نو دا به سود کې نه راځي دویم دا چې دا اضافي چې کوم هغې علي نو دا په دې بنیاد باندې هغې نه علي چې دا په دغه کې پیسو باندې علي بلکې د سرویس چارجز په نوم باندې علي نو د علماو د فتوی مطابق په دې کې څه حرج نشته جي دا ملګری تپوس کوي چې زمونږ یو وراره دی ان د هغه خپه ماته شوي وه نو هغه منښته کړې وه که چېرې الله تعالی زه ښه کړم نو زه به 3 میاشتې روجې نیسم نو دی هغه 2 میاشتې روجې ونیسلې نو دی وایي چې ما ورته ووی چې تا خو پرله پسې نیسل ضروري دي نو هغه راته وی چې ما تپوس کړی دی نو پرله پسې نیسل ضروري نه دي دی د دې باره کې تپوس کوي چې د دې شرعي حکم څه شی دی نو جواب دا دی که چېرې یو کس منښته کوي د روجو باره کې د یو کار په وجه که زما فلانکې کار وشو نو زه به دومره روجې نیسم لږې یادې کړې یا ډېرې یادې کړې نو که د منښتې په وخت کې د تسلسل او د مسلسل هغه ټکې ویلی چې زه به مسلسل روجې نیسم متواتر به روجې نیسم بلا ناغه به روجې نیسم نو بیا خو په ده باندې هغه روجې مسلسل نیسل ضروري دي ځکه چې ده به ځان باندې واجب کړي دغه شانتي دي او یا په خولې باندې نو ویلي خو لیکن نیت کې مسلسل روجې وي ان بیا مسلسل نیسل ضروری دي او کنه نه په خولې باندې ویلیو او نه نیت کې مسلسل وي ان بیا د پناغې سره روجې نیسل شي بیا د خپل سہولت ته وګوري چې څوره روجې ونیسل شي ناغه دی ونیسي بیا د پکې وقفو کې او بیا د نورې روجې ونیسي نو دغه روجې په وقفې سره پوره کولم به جایز وي دا ملګری تپوس کوي چې په یو جماعت کې جمع وشوه او بیا 10 کسان 12 کسان رالل او هغه دوباره جمع کول غواړي نو دا جمع کول جایز دي او که ناجایز دي نو جواب دا دی که چېرې دغه رستو 10-12 کسان چې کوم رالل که دا دغه محلي خلق وي د دغه نږدې علاقې خلق وي نو د هغې دپاره دویمه جمع کول دا مکروه دي نه د پکار ورله دویمه جمع او که دغه کسان مسافر وي او د بل ځای نه راغلي وي او اتفاقا دغه جماعت ته وردن نشو مونځ دپاره نو که دغه جماعت کې مونځ شوی وي نو د هغې دپاره ګنجایش دی د مسافرو دپاره ګنجایش دی د محلي او د مقامي خلقو دپاره په مسجد کې د جمع کېدو نه پس د دویمې جمع اجازت نشته.